بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، الف خان شیرپوست تاسو په خدمت کې د عبدالولي خان سپورټس کمپلیکس نه موجود دی. ګرانو کتونکو، دا مخال چې زما سره کم ټیم د خاکې موجود دی دا د بنو سیمې سره تعلق ساتي. بنو یقینا چې کم زرخیزه خوره ده او هغې کم ټیم دلته کې لوبیږي، خو موږ وکتل د دوی د حالاتو ته چې دوی ته هغه مواقع نه دي ورکړل شوي او د هغې باوجود چې کم دی په دغه ګراونډ کې د دوی دا لوبه دا د ستایلو ده. څنګه مواقع نه دي ورکړي؟ دوی په یو وړوکي شانتې خال کې چې کوم دی نو پریکټس کوي، بیا د منډې موقع ورته نشته دی. اوس مې کوچ صاحب نه تپوس کو نو هغې وي ګولۍ وله وروړمه منډې وخلي دي، بیا دا مسل چې کوم دی نو دا انخلي. نو اوس پکې ډېر داسې دي چې هغه ګرځېدی نشي. لکه موږ چې یو ورځ کرکټ وکړو نو بیا هم د اوږه دړ کوي، وجود هم دړ کوي، بیا ګولۍ چو نو د دوی هم دغه شانتې خال دی. نو په داسې خال کې خو دوی میچ ګټي نو یقینا دا ډېره د ستایلو خبره ده. او داسې کلاړیان چې کوم دی دا به مخکې څنګه لاړ شي چې هغوی ته وسایل نه وي، هغوی ته د پریکټس ځای نه وي، هغوی ته منډه نه وي. لکه دوی پرون میچونه کړي دي، نن د پاسېدو نه دي، د دې ټول وجود چې کوم دی نو دړ کوي. نو خبرې ترې به کوو، بهرحال دې کې آلراونډران هم دي او هغوی سره هم خبرې ترې کوو. پښتو خو نشي ویلی که نه؟ خپله پیژنګلو را سره وکړه. اردو میں بات کریں. اپنا تعارف کریں، آپ کہاں سے؟ السلام علیکم. ہم بنو سے ہمارا ہاکی ٹیم آیا ہوا ہے اور ہم نے یہاں پہ 2 گیم میچ کے لیے، ایک تو جیتا اور ایک تو ہار گئے کیونکہ پہلے ڈرا ہو گیا ہے. اس لیے کیونکہ ہمارا جو ہے بنو میں کوئی گراؤنڈ نہیں ہے، ہمارے لیے کوئی فیسلٹیز نہیں ہے اور ہم ایک چھوٹے سے ہال میں جو ہے ایک روم جیسا چھوٹا سا ہال، اس میں ہم پریکٹس کرتے تو اس میں بلا کسی کا کیا پریکٹس ہو سکتی ہے، اور اس میں فرش ہے، کوئی قالین وغیرہ بھی نہیں ہے اور ہم دکھتے بھی ہے تو اس لیے ہمارا رننگ بھی جو ہے سلو ہے، رننگ جو ہے تو اس لیے جو ہے ہم زیادہ دیر تک بھاگ نہیں سکتے. اور ہم نے جو میچ کھیلے اس میں ہم نے اچھا وہ کارکردگی تو کی ہے، لیکن بس ہمارا جو حال ہے رات کو جو ہم وہ ہوئے ہیں بہت زیادہ ہم خراب ہوئے، ہمارے پیر جو ہمارا جسم فل جمپ ہو گیا تھا اور اس کی وجہ سے ہم اٹھنے کے قابل بھی نہیں تھے. ابھی ہم نے انجیکشن بھی لگوانی ہے، ہم نے دوائی وغیرہ بھی لی ہے اور جو ہے ہمارے لیے کوئی بھی فیسلٹی نہیں ہے، ہمارے لیے کوئی گراؤنڈ نہیں ہے. ہاکی گراؤنڈ تو ہے لیکن وہ تو میل کا ہے، تو ان میں فیمیل کیسے وہ کریں گے، اور اس میں پردے کا بھی اتنا انتظام نہیں ہے اور ہمارے لیے جو ہے پردہ بہت ضروری ہے کیونکہ وہاں کا ماحول جو ہے وہ بہت پردے کے لحاظ سے بہت زیادہ اسٹرکٹ ہے. یہ سب لوگ کو وہ یہی وہ کرتے کہ وہ ہم پردہ کریں اور ہمارے پردہ جو ہے وہ ایک اہم حصہ ہے ہمارے جو ہے اس کا بنو کا. تو ہماری کوئی فیسلٹی نہیں ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہم بھی آگے بڑھیں تو ہمیں ساری فیسلٹیز دی جائے. ہمارے پاس بال نہیں ہوتے، ہمارے پاس ہاکی فل نہیں ہوتے، ہمارے پاس ٹریک سوٹ وغیرہ شوز وغیرہ نہیں ہوتے، تو اس لیے ہمارے پاس کوئی بھی فیسلٹی نہیں ہے. تو ہم بھی یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں بھی جو ہے یہ فیسلٹی مل سکے تاکہ ہم بھی آگے بڑھ سکے. کچھ ہم بھی بنو کے جو لوگ ہیں وہ اس لیے پیچھے ہیں کیونکہ ان کے لیے فیسلٹیز نہیں ہے. ہم ایک چھوٹے سے روم میں کیا پریکٹس کریں گے؟ تو ہمارا یہ وہ ہے کہ مطالبہ ہے کہ ہمیں بھی گراؤنڈ دیا جائے پرفیکٹ، ان کے لیے جو ریکوائرمنٹ ہے وہ سب دی جائے تاکہ ہم بھی آگے بڑھ سکیں. آپ کون سی کلاس میں پڑھتے ہیں؟ میں 20 میں ہوں. 20 میں ہوں. جی آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ ہمارے جو ہے نا ہمیں لوگوں کو پہلے اجازت نہیں ملتی ہے، اتنی مشکل سے اجازت ملی ہے نا ہمیں لوگوں کو یہاں پر بھی، اور ہمارے لیے تو وہاں پر بہت زیادہ مشکل ہے کیونکہ ہمارے پاس کوئی بھی وسائل نہیں ہے جو جس سے ہم کچھ پریکٹس کر سکے، کچھ بھی نہیں ہے ہمارے پاس. اگر آپ کو موقع ملے تو آپ آگے جا سکتے ہیں؟ ہاں کیوں نہیں، انشاءاللہ. ان سے بات کریں گی. اپنا تعارف کریں. میں سیکنڈ ایئر میں. سیکنڈ ایئر میں کھیل کیے پہلے کبھی؟ والی بال بھی، کرکٹ بھی، ہاکی بھی. آپ کا بھی یہی مطالبہ ہے کہ اگر وسائل ہو؟ ہاں ٹھیک ہے. آپ نے تعارف کریں. میں سیکنڈ ایئر میں ہوں، بنو سے آئی ہوں. یہاں پہ ہم کرکٹ ہاکی کے لیے آئی ہیں لیکن ہمارے لیے فیسلٹی نہیں ہے، اس لیے ہمیں فیسلٹی دی جائے کیونکہ ہمیں بھی ضرورت ہے اس کی. ہم چاہتے ہیں، ہمیں بہت شوق ہے کہ ہم آگے بڑھ سکے. بنو والے بہت پیچھے ہیں، ہمیں اپنے بنو کا نام روشن کرنا ہے، اس لیے ہمیں فیسلٹی دیجیے. ٹھیک ہے. ہم اس کی کیپٹن سے بات کریں گے. یہ اس ٹیم کا کیپٹن ہے، یہ بتائے گا. اپنا تعارف کریں. السلام علیکم. میں بختیار رشید بنو سے، میں ایم ایس کر رہی ہوں، ایم ایس بایو ٹیکنالوجی، اور میں یہاں ہاکی ٹیم کے لیے آئی ہوں. اور شکر الحمدللہ ایک میچ تو وہ 0-0 پہ یعنی ڈرا ہو گیا، اور ایک میچ ہم نے جیتا ہے سوات سے 3-0 پہ. اور ماشاءاللہ ہماری ٹیم بہت زیادہ محنت کر رہی ہے
यानी कि पूरे वसाइल ना होने के बावजूद भी हम मेहनत कर रहे हैं। हालांकि कुछ प्लेयर्स के जो मसल्स है वो जम हो गए ना सारे, तो फिर भी हम मेहनत करें और इंशाल्लाह जीत कर जाएंगे। हमारी पूरी मेहनत ही मतलब। आप वहाँ पे खाल में प्रैक्टिस कर रहे हैं, हाँ, अगर आपको यस, मौका था तो अभी 2 मैच आपका ड्रा हो चुके हैं। हाँ, नहीं, एक मैच ड्रा हो गया। हाँ। हाँ, हम वहाँ पे मतलब हॉल में प्रैक्टिस कर रहे थे ना, या छोटा सा ग्राउंड है जो मतलब ऐसे ही फर्श है, जैसे कि हमारी वो वॉलीबॉल का ग्राउंड है ना वो, तो उसमें ऐसे कारपेट्स वगैरह का सिस्टम भी नहीं है। अगर कोई गिर जाए तो बस वो फिर कुछ दिनों के लिए फिर वो प्रैक्टिस छोड़ जाती है ना, क्योंकि फिर ऐसे तो वो कोई ऐसे खेल नहीं सकता ना। और ना हमें ज़्यादा मतलब ये जैसे कि यहाँ पे जिम वगैरह की चीज़ें है ना, तो हमारे कॉलेज में ऐसी चीज़ें मतलब कोई भी ऐसा सिस्टम नहीं है। अभी आपको तो परेशानी होगी, आपके सारे हाँ, खिलाड़ी बहुत है, बीमार हैं। बहुत ज़्यादा है। हम तो वीर भी खेल सकते ना, क्योंकि एथलेटिक्स हमने खेले, रनिंग हमारी अच्छी है ना, लेकिन इन लोगों का तो फर्स्ट टाइम है। अब तो बॉक्सिंग भी करते हाँ, हैं। बॉक्सिंग भी करती हूँ मैं। ठीक है। کوچ صاحب سره به خبرې ترې کوو چې په داسې حالاتو کې د داسې سیمې نه نن سبا معاشره هم داسې ده، هر سړی دا زمونږ بچی دي، زمونږ خویندې دي چې د ګراوند کې نو یو اجازت نه ورکړی کېږي که نه چې ویډیو ته نو په کمره دننه باندې لکه نن د دوی د دې مسلو خبرې رالې، نو دا به دنیا ویني، دا به د صوبایي حکومت هم ویني چې بلو له تاسو څه ورکړي دي. نو خو چېرې داسې خبرې نه وي نو خبرې خو مخې ته نه راځي. خپله پېژندګلو راسره وکړئ. نحمده و نصلي علی رسول الکریم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. زما نام حبیب الله خان دی، زه د بنو اوسیدونکی یم او د دوی د والیبال کوچ بنیادي طور باندې زه د والیبال کوچینګ کوم او دوی د ګیمونو مشري کوم. لکه مطلب دا دی چې دوی ته فیسیلیټیز ورکوم، خو موږ ته سره هلته میډم مسرت دی، هغه زمونږ ډېر زیات کوآپریشن موږ سره کوي، لکه موږ ته هر نمونه فیسیلیټیز راکوي. خو هغې سره په کالج کې ګراؤنډ نشته بنیادي طور باندې، د هاکي، د کرکټ، د والیبال یو ورکوټ شانته ګراؤنډ دی، کوټ دی، هغه کې مونږ هاکي کوي، هغه کې مونږ نیټ بالا کوي، هغه کې مونږ هینډ بالا کوي. نو هغې وجې سره د مونږ گیم دومره پروموټ شو چې مونږ دې ځای ته راغللې. او مونږ ستا کوم پروګرام دی دا ټیلنټ هانټ وزیر اعظم پروګرام دی، دې نه مونږ ته هاکیانه میلاو شولې، ټرکسوټینه، ټي ډي ښه ورکوي. نو دا شانته پروګرامونه چې نور زیات وي بیا به ډېره ښه خبره وي. مونږ کالج سره هلته ځمکه شته ده، د ګورمنټ ځمکه ده، هغه کې که مونږ ته ټراپ جوړ شي بیا به بهتره خبره وي. او که مطلب د جمنیزیم دوی ته جوړ شي نو بیا به دا زمونږ د کالج مسله ډېره ماله حل شي. ګورمنټ فنډونه درته درکړي؟ نو فنډونه منډونه خو یې نه دي را، دا 3 کالونو نه مطلب دا باندې مخکې پرویز خټک صاحب په وخت کې 1 लाख روپۍ راکړې وې سکولونو کالجونو ته، بیا یې نه دی راکړې. او دغه د ماشومانو چې کوم فنډونه وي په هغه باندې مونږ گیم پروموټ کوي او لګیا یې. او مونږ د ګورمنټ نه دا مطالبه کوي چې په سکولونو کې د امتحاني حال جوړوي، د په ځای د جمنیزیم جوړوي، گیم به پکې کېږي، پرچې به پکې کېږي. داسې په کالجونو کې چې مطلب دغه سیز د گیمونه په باندې کوي او دوی فیسیلیټیټ کوي، یا نه په کار دغه دا چې هلته دا فیسیلیټیز ته ورسېږي. صحیح. او دا تاسو زه ډېر مشکور یم چې ما نه مې انټرویو اخیسته. علام خان صاحب خو ما ډېر کتلی دی په ویډیو کې، او نن مې تعارف ورسره وشو. زه ډېر خوشحاله یم چې تاسو سره مې تعارف وشو. ډېره زیاته مننه. ګرانو کتونکو دا د بنو خبرې کومه چې بنو کې دې لوبغاړو ته هېڅ قسمه سهولیات نشته، د هغې باوجود نن دوی په دغه ګراوند کې لوبه کوي، دوی ته میدان نشته، دوی په یو خال کې چې کم دی نو پریکټس کوي. نو د دوی دغه غوښتنه ده خو چېرې موږ ته وسایل راکړی شي نو پښتونخوا کې یو ټیم هم زموږ نه میچ نشي ګټلی. په نش وسایلو کې نن چې د دوی وجود بالکل جم دی، لکه دې ته به وګورو که نه داسې یو ډرامه شانتې ده چې به تا ډایرکټ د اسکول نه کالج نه راخطا کړل او به دلته میچ ته شروع کړل او بس بیا په هغې کې سلیکشن کېږي. نو لکه هغې ته ته دغه وخت نه ورکې چې پکې پریکټیس وکړي، چې هغه خپل هغه د دوړ چې کوم دی هغه برابر کړي. نو دوی بېګا ګیمونه کړي دي، اوس کوچ صاحب چې کوم دی نو انجکشن او دوایان او ګولۍ او هغې له روان دی، غم دی ورسره، فکر دی ورسره، خدا نه خواسته یو بچی باندې او دا وجود داسې درد کوي چې دې ته ځوان نشي ټینګېدی. نو دا خو جینکۍ دي، خو بهرحاله چې د کومو سیمو وي میدانونه آباد وي، د هغه سیمو هسپتالونه ویجاړ وي، او په کوم سړي پسې چې وي شاته قابله ښځه وي نو هغه سړی کامیاب وي. او ورسره چې کوم دی په دې معاشره کې چې څنګه زموږ په شخواش کې جینکۍ راوتلي دي، ښې لوبې وکړې، نو دا زمونږ نشنل لوبه ده. او په دې نشنل لوبه کې خو چېرې جینکو ته مونږ موقع ورکړو او دوی ته وسایل ورکړي شي نو خو هغه بنو وي او خو هغه سوات وي او خو هغه
دیر وي او خو هغه 400 وي او خوا پېښور وي نو دا به زمونږ ګټه وي. نو زه د بنو صوبایي حکومت نه بس دغه غوښتنه کومه چې بنو دا خبرې تاسو واورېدې د دې جینکو د دې بچیانو دوی ته توجه ورکړئ. مننه.